تر توه چې د پولیس ډپارټمنټ چې کم ریسپیکټ ته کم عزت ته په خپل په موخه کې ډیر شو هغه سکول په اخیره کې دونه فارو شو چې سکول ور واغسته زمنګ ټول نه پری تنتس کسان په کې شهیدان شو چې په ریکارد بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم پنامہ در رب ذوالجلال چڑیر زیاد بہن کے مہربان دے قدر منو پا ثوابے کے موجود ما یقیناً پا دے معاشرہ کے دا سے خلق جند کئی چخغا دا بدنامے باعث گرزی پاغی باندے مور پلار ہم تنگی پاغی باندے زمن سوسائٹی زمن معاشرہ ہم تنگی داغی وجہ دائی چغا زمانے بدنامی دا سیوی چی دا زمانے بدنام سڑی او هغه داسې بدرنګ خوی لري داسې بدرنګ قانون لري چې په معاشره کې ډېر سپک وته کتل کېږي. بیا زموږ په معاشره کې داسې خلک هم شته چې هغه یو مرام ته رسیدلی وي، هغه یو مقصد ته رسیدلی وي، او هغه بیا د نور سکه د خپلو خپلوانو سکه چې زموږ د پښتنو زموږ د ملک فخر جوړ شي. هغه فخر زموږ یو سلسله شروع ده چې په هغه کې مونږه داسې شخصیات داسې آفیسرس د پولیس ډپارټمنټ چې زمونږ د یوازې د پولیس ډپارټمنټ فخر نی هغه د ټول پښتونخوا بلکې د ملک فخر جوړیږي. په هغې کې سلسله کې نن موجود ما په صوبې کې دلته کې را سره ڈی سی پی صاحب شوکت صاحب زمونږ په دې مختصر پروګرام کې موږ سره میلمه دی. عزتمندو دا خلک د وردې خاوندان دا زمونږ فخر دی. بیا چې کله ډیوټۍ سره مخلص وي کنه یقین وکړه عبادت دی. دا هغه عبادت والا خلق دی چې شپه زه په آرام لاستې ما خوب کوم، دا په روډونو باندې په چوکو باندې او دوی گشتونه کوي. زما محافظ پولیس خیبر پختونخوا پولیس د قربانو یو غټ داستان هم لري چې د سفید غیور صاحب د واخله تر د اخري سپۍ پورې یو لوی لیست دی. ڈی سی پی شوکت صاحب داغی په جون باندې او داغی په سروس باندې مختصر شان یو سو خبرې غوی سره کول غواړم. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. څنګه الله سر؟ سر تلومبه خو تاسو ډیره مننه کو چې تاسو موږ له ټیم راکو. مهرباني خوشاله اوسئ. دا زموږ ډیوټي ده ان شاء الله، او میډیا او پولیس او دا کوریج دا سات سات دي، دا د یو بنه جدا نه دي، او ان شاء الله دا به جاری جاری. سردار تو یو بیس تاسو نه یو پرسنل چې کم تاسو د جون داغي حواله سره لیک تاسو نه پولیس ډپارټمنټ ته څنګه رااله سخوای شم چې پولیس ته لاړ شم د قوم خدمت وکم دې طرف تم څنګه سوچ راغی مخکنه په قوم کې سو پولیس کیو؟ الحمدلله زمونږ فیملی کې خو زیات نوکر پیشه خلکو، او جج صاحبانو پکې آرمی کې زمونږ داسې کزن زو کرنل صاحب میجر صاحب، او پولیس کې داسې زمونږ کزن وغیرہ وو. نو یو خواهش وو داسې فلمونه کې به هم کاته داسې ښه دغه کې براله په حسین کې برانو، نو یو خواهش وو. بیا مونږ د کالج یو درې ملګري وو چې کوم فاروق جان خان او فخر عالم وو، الحمدلله هغه اوس ډی ایس پی اندي زوم، او داسې ایڈونچری منګه په دې کې وې پلای وکړه او کار زمونږ شو. او بیا په 2006 کې ترو پی سی ایس منګ ایز ایس آی پولیس کې راغلو، او زما ریجن خو بیسیکلی ډسټرک هوم ډسټرک اپر دیر دی ریجن زمونږ ملکنډ، چونکه زه پکې اداس دغه ما چې منګ ته پکې چانس ملاو شو او خطر وته نن سبا سوابای کې سیٹی سرکل سوابای کې ڈی ایس پی ایم، او تل تخ پر ڈیوٹی کوم. شوکت سے س سوچ سرا س مقصد سرا ڈپارٹمنٹ ہم جوائن کر بس مشن خدا دیر درجہ خارا دا چھ دا عوامو خدمتی او یو جذبی او دے وردی دا کمی چھ منگا غستی دا دے منگ لے یو قدر را کلے دے یو عزت را کلے دے یو احترام پا ما شرا کی را غل دے دا زمانگ یو پہچان دے. نو د دې وجنا داسې کیسز پکې راشي داسې مختلف دغه راشي چې هغه یوازې داسې نه ده چې د ډیوټۍ سره ریلیټډ دي، هغه زمونږ یو دینی پرې زم جوړیږي، زمونږ یو حق هم جوړیږي، د دې عوامو په منګه یو
قرضم دی نو دا یو ښه جذبې سره کیږي او په دې نوکرۍ کې تاسو ته پته ده چې هر وخت تریټ سي هر وخت خطرې دي زمونږ دښمن ښکاره نه دی مختلف بیرونی ایجنسی دی دا چې تخریب کار دی ټیررسټ عناصر دی چې هغه تاسو آی روز ګورئ چې زمونږ ښایسته ښایسته نوجوانان زمونږ افیسر د آی جی رینکه پورې د ڈی آی جی صاحبانو پورې ڈی پی او صاحبانو پورې شهیدان شو د خاورې دپاره قرباني ورکړه د خاورې دپاره نو چې سو پورې الحمدلله دا وردی دا ټوپۍ نو انشاءالله دا ختمېدو والے نه دي او دا به د خاورې ته د خپل وینې باندې به دا ګلشن آباد ساتي او سیټ بیس ساتي او د دې سره سره د عوامو فرض جوړیږي چې لکه خصوصا د پولیس سره او بیا د کے پی پولیس خو تاسو ته پته ده چې په فیلډ کې په قربانو کې لکه په سوات کې تاسو وګورئ ټیررزم کې 2008-09 وګورئ بے تحاشا قربانۍ دي د لیډیز پورې قربانۍ ورکړل شوې دي پولیس افسرانو پولیس سپایانو نو ډېرې غټې قربانۍ دي په چوکونو کې حلال شوې دي په دغه کې شوې دي خو لکه موږ حوصله نه ده بیللې او دا وردی او دا ټوپۍ الحمدلله ختمېدو والې نه دي او چې سو پورې زمونږ دا وطني دا خاورې نو موږ به د دې قوم د دې خلکو د یو خدمت وکړو او زمونږ د چا سره پرسنل داسې څه مسائل نه او زمونږ چې کوم نفرت دی نو هغه د انسان نه دی هغه د جرم نه دی نو د جرم په لیول باندې موږ کار کوو او الحمدلله ارزه کې چې موږ کار کړی دی نو زمونږ سره عوامو خطاون کړی دی او د صوابۍ خلک ما فرسټ ټایم ولید نو لکه دا دونه مهمان نواز تکنه او ښه خلک دی که چېرته تر شپې په 3 بجې په 4 بجې لیګلی چاپه ولګې بیا ته ساس له هڅو کارست کې نو موږ مختلف زګونو کې دلته ډی پی او سی په حکم چاپی وو نو موږ اکثر د یو بل امداد دفاره بلې تاڼې حدودو ته لاړ شو نو لیګل چې کوم پروسیجرز دي موږ پوره کړو نو هلته لاړ شو نو چې په 2 او 3 بجې یا سار یا وختي هر ټایم چاپی نو موږ تېره وځو که چېرته موږ مفرور ونسو اسلحه ونسو نو دا مپیل ازل ولیدل چې هغه عوام موږ ته وچې خیر دی سار شئ ناوخته شئ چای وڅکئ روټۍ به وکئ بیا به ځئ نو دا یو ښه دغه دی او انشاءالله دا به جاری شاری سازو د شوکت صاحب تاسو یو خبره ته اشاره وکړه چې په لومړي ځل موږ د خلکو د چیو یا دغه صدقه یو عزت راکئ دا په کار تاسو زموږ محافظ یې دا راته وایي چې د پولیس ډیپارټمنټ چې کم ریسپیکټ دی کم عزت دی دا زمنګ په سوسایټي کې زمنګ په معاشره کې ډېر خلک وته بد هم ګوري او ډېر وته خم ګوري څه نظر لري په دغه بیسیکلی نن سبا که تاسو وګورئ نو چې کم خلک کریمینلی یا په منشیاتو کې ملوثي یا داسې بلیک دنده کوي یا دغه روزګار او داسې غلطه طریقه باندې روزګاري یا اجرتی قاتلی یا نور داسې په علاقه کې مشري دغه کوي په هغه طریقه باندې د عوام لوټ کوي نو زیاده تر شکایات په مختلف طریقو د هغه خلکو راځي کوم چې ښه خلک دی په معاشره کې روغ خلک دی او هغو ته داسې څه غلط کار نه کوي نو دا خبره شور ده چې هغوی چېرته هم د پولیس خلاف شکایت نه کوي بلکې پولیس خوښوي کله چې پولیس انفاوري نو دا معاشره به محفوظ وي عزت دار به په عزت کې مال جان تحفظ تبا مال او جان تبا د خلکو تحفظ اسلی او چې کله پولیس په بیک پوټی داسې دغه نه دغه نه بیا په معاشره نه چلیږي بیا روزګار نه چلیږي کاروبار نه چلیږي ډکیتی کیږي بدماشي کیږي اسلحه کلچری نو چې پولیس کله امپاوري نو انشاءالله الحمدلله کم چې شریف سړی دی ښه سړی دی د معاشرې یو ښه سوچ کوي ښه خوښه کوي نو هغه ډیر زیات دی اپریشیټ کوي او خوشاليږي او که تاسو وګورئ نو پولیس ته همیشه د پاره دوه کسان راځي چې یو د ملزم په شکل کې بل د مستغیث په شکل کې یا د یو څه ظلم شوی هغه بل ظالم نو دا خبره کلیر کړ تاسو ته واضح ده چې دوه نه شي خوشاله کېده یو به خامخا وایي چې زما لیګل کارونه شو به خفه کیږي اچھا ته 3 ساعت ملاویږي اب خوشحالیږي نو بل د پولیس په هر دغه کې انټرفیرنس هم دی کار هم دی کا سیکیورټی ده کا هغه یونیورسټی ده کا هغه بینک دی کا هغه د ښځې خامن جګړه ده کا د کور دن نه مسایل دي مسایل دي که سیاست ته پارسه کې دغه دي نو په دې وجه خلک دغه کوي د پولیس ډېرې زیاتې ذمہ داری دي او الحمدلله چې کے پی پولیس زه په فخر سره وایم چې ډېر په ښه طریقه سره خپلې ذمهواري تاسو ګورئ چې ادا کوي قرباني مو ورکوي او هیڅ قسم داسې څه مشکل نه مخ نه اړوي شوکت صاحب اخري دوه سوالونه لومبه خو راته ده ووایه چې تاسو په جون کې تاسو ډیسپی رینک ته ورسېده
یقینا چې د قوم د پاره د علاقې دیر د پاره تاسو یو فخر یې. داسې په دې پولیس د ډیوټۍ دوران کې داسې واقعات افسوسناک واقعات راځي چې هغه تاسو له ډیر تکلیف درکړي. داسې سو واقعات تاسو ته راغلي یاست افسوسناک خو ټولې خو بیا هم چې تاسو یې ډیر زیات خفه کړی. بس بیسیکلی چې دا ده چې د پولیس خو دا 20 ساله لایف دی، نو په دې کې خو موږ ډېر مختلف واقعات ولید، ماشومانو سا د زنانو سا قتلونه په یو یو ځای باندې 3 4 5 پورې قتلونه وروڼه خویندې ډېرې واقعات هم لیدلي دي. خو زه به د ژوند خپله یوه داسې واقعه چې کله دا ټیررزم په عروج باندې و او زه برول تڼاکم بین شاهي چې ده پاک افغان باؤنڈری دا که تاسو ته معلوم یې، نو میجر جنرل ثناءالله صاحب هم په هغه ځای کې شهید شوی و، جامع شهادت یې نوش کړی و. زموږ ډېر پولیس افسرانو زموږ هلته په شلتلو کې یوه چوکۍ وه کوم چې په سکول کې وه، او هغه سکول داسې د ټیم او د لرګي سکول و، او په هغه کې زموږ 32 کسانو ایکس سروس مین پکې یو آرمی والا چې کومونو هغه انچارج و، او زمنګ پکې ایس پی ایف والا و الحمدلله اوس هغه ریګولر شوی دی، سلیوی والا اوس زمنګ پولیس والا و. ټیررسټ و د افغانستان د طرفه په هغه طرف حمله کړې وه، چونکه موږ ازګی ته ورسېدو نو زمنګ نه واپسې کې ټول دیر پولیس ته او د ټول کې پی کې ته تاسو به ویډیو هم کتلی وه چې کوم بیا لټرانه پولیس تړلی شوي و، دغه شوي و، دغه یو یو باندې فایر کاوه چې دا وله دا وله د یو کیسه شته. نو زمنګ 33 کسان زمانه سره د ګنر زه ګل فاضل خان وو په هغه کې ایس ایچ او په هغه ټایم کې، او موږ په خپله په موقع کې ګیر شوي وو. نو هغه سکول په هغه اخره کې دوه نفر وشو چې سکول ور واغست، او زموږ ټوله نپری 33 کسان په هغه کې شهیدان شو چې په ریکارډ باندې دي چې په هغه کې د نیاک درې سلطان خیل پندخیل د اوشیری درې شجاعت، او زموږ چې کوم واپس زموږ نه موبایل راته کوم نفری ورونو په راکټ ولګیرون د هغه ډرایور سرم نو. نو 33 کسان زموږ نه په یو ځای باندې شهیدان شو چې په ریکارډ باندې دی برول تاڼه کې دغه ایف آی آر درج شوی دی. نو خامخا چې ستا داسې ملګري کشرانی چې په هغه کې اولداري سپایي 33 کسان شهیدان شي، او په دویمه ورځ موږ د لشکر سره د هغو لاشونه راچوت کړل. نو چې بیا موږ کله کتل ویډیونو د چانه لاس کټ کړي وو، د چانه خپې کټ کړي وې، د چا سترګې نه وې. نو دا یو ډېره غټه واقعه وه، او چې په هغه کې د کلي 2 زنان هم شهیدان شوي وې. یو پکې فراویټ کس و چې یو پولیس له پناه ورکړ وای شهید شو، او په هغه کې په خپله په بم بلاسټ کې او بیا برنه جازونه را لشیلنګ کېده. دغه کېدونو ماښام موږ 3 کسان تقریبا 5 ژوندي رالو، او زموږ 33 کسان شهیدان شو چې په هغه کې زما دا یو غوږم ډمیج شوی او سینه هم ډمیج شوی وه چې نن پرې لږ زخم اورم. نو دا زما د ژوند یو ډېر تلخ حقیقت دی چې هغه کې ډېر ینګ هلکان وو، او زموږ څه پاتې وګناران پاتې وو چې ټول شهیدان شوي وو. او په دویمه ورځ موږ دغو لاشونه را دغه کړي وو، تاسو به ویډیو کتل وه چې اخره کې هغه بیا سکول کې اور اغستی دی، نو هیلپلیس شوي دي. اخره کې بیا هغه د لاسونه تړل دي، دغو سه ایمونیشن چونکې هیلي ایریا وه ختم شوی، او بیا داسې مخامخ په هغو فایر کوي ولي. نو دا د ژوند یوه ډېره غټه دغه وه، خو انشاءالله د هغې نه پس موږ اوس الې نه دي بیلیلي. دیر پولیس بیا هم قربانیانې ورکړلې په ډوک دره کې، په یو ځای په بل ځای اوس هم ورکوي روانې دي، او انشاءالله دا سلسله به قایم و دایمي. شوکت صاحب، اخري د ثوابې خلکو له د پولیس ډپارټمنټ او ورسره ورسره عام خلکو ته څه پیغام ورکړي؟ بس د ثوابۍ خلکو ته خو خصوصا زموږ دا پیغام دی چې دلته زه ګورم هر ځای کې اصلاحي جرګې دي، چې دا جرګه زموږ د سلطان خیل فیند خیل د درشان لګه مضبوطه شي، او یو څو غټې مسلې دي دلته، یو څو دښمنۍ دي. الحمدلله زیات کار پکې موږ وکړو. دلته موږ سره چې کمی سی چو سی دیب جب دورانی ډیر ښه کار کوي، او موږ د ډی پی او صاحب عمران شاهد صاحب هر خبره زموږ سره شیئر کوي، موږ ته واټسایپ باندې دغه راکوي، موږ ته انفارمیشن راکوي. یا موږ کوو ثوابۍ عوامو ته یو دغه ده چې د خپل جرګه لګه کیا یار حسین کی دا کا پشا منصور کی دا چی دا لگا افیکٹیو کو نورا، او صرف دا دشمنو کلچر دلتا ختم شی، او پا ار محلہ کے دا خلق زمان سو کوآپریشن ہو کی چی کلا محلہ را پاسی عوام را پاسی چی زمان پا محلہ کے با آئیس نئی ہیروین بنائی آئیس او ہیروین انن سبا کتا سو گو رئی پا ٹول ملک بلکہ پا ٹول دنیا کے یو پنجه خخې کلډی چې دغه خلاف موږ ډېر زیات کار شروع کړی دی، او څومره جرایم چې نن سبا دي. نو زما په خیال سره دا چې کوم دي دا د آیس ته وجه نه دي. آیس چې څوک استعمالوي هغه په کور کې خپل مور قتلوي، پلار به قتلوي، رور به قتلوي، پیسو د پاره بهر سکي، ګاونډ کې به هغه مازغه کار نه کوي، کار به کوي. څومره قتلونه چلته کیږي، نو په هغه موږ کار شروع کړی دی. خو زه د ثوابۍ عوامو نه پکې یو دغه غواړم چې کلی په کلی دا راپاسي ووایي
که مرم او کار سکیږم خو زما په بچی بسو کایس نه خرسی زما په محله کې بنه خرسی کله چې دا خلک زمنګ سو ودرېدو او په اخلاص سره ودرېدو نو الحمدلله او ان شاء الله زدا په ګارانټي سره تاسو ته لیک کې در کوم چې آیس بنه خرسیږي خو لک سو پورې چې د عوامو تعاون نه بل په ثواب عوامو ته زمنګ دا دغه د چډر په کم تعداد سره په کم تعداد سره سنو جوانان داسې دي صدقه داسې دي چې هغه د کوسرګان او اجرا کلچر چې دلته دی نو دا ډېر زیات دی او کله د دوی غریبانانو پسې دا خو کمزور طبقې دي کله پرې فایرنګ کوي کله پروګرامونو له بوزي جګړې وسویا کوي کله لوټکۍ پیسې ته اخلي او دوی د دې نه یو رواج جوړ کړل دی نو پښتو کلچر سدان خنخ کاری چې دا مشران راپاسي دا کم کشرانی په دې شي لک کنټرول وساتي نو زیات جرایم د دینم دي دی. الحمدلله چې زمونږ دا ثوابي به د امن وګهواره جوړ شي او د اسلحې کلچر به ختم شي دلته د اسلحې کم ماشوم چې راچوتیږي اول شناختی کارډ جوړوي نو هغه کوشش کوي چې ځانله تمانچې لایسنس جوړ کړي سره د تعلیمه سره د هر څه سره چې دا کلچر لږ ختم شي نو انشاءالله هم زموږ سره نو دا ثوابی به هم داسې پوره من شي لکه نن الحمدلله زموږ درزي پوره من دی چترال پوره من دی د هر څه کېدای شي خو دا په عوامو پورې ډیپینډ ده چې عوام شانه بشانه ودرېږي د چا نه پوډری نه یریږي د آی سي نه یریږي د وزارتي قاتل نه یریږي پولیس ته انفارمیشن کوي او پولیس دا انفارمیشن همیشه د فار سیکرټ ساتي نن سبا د انفارمیشن مختلف ذرایع دي چې هغه سپتم نه لګینو کدا عوام سیریس او څومره مذهبي خلک دي سیاسي خلک دي ودرېږي او عوام را پاسي کله چې عوام را پاسېدلې ده ان شاء الله چلته چینج راغلې ده په ټوله دنیا کې خلکو کتلې ده شوکت صاحب یو جهان مننه کو تاسو قیمتي ټیم راکو ډېر قیمتي خبره تاسو موږ سره شیر مهرباني الله خوشاله ساته تاسو دراتلو ډېره مهرباني تاسو ملمانه چې تاسو دا 400 نه دلته رالی او دونه ټیم خپل خراب کو نو ښه خبره ده موږ دا خبرې د عوامو سره د دې سکرین په ځای شیر شي نو زیات خلک یې اپریشیټ کوي خوشحالي کې په مشارکې چینج راځي مهرباني ډېره مننه قدرمنو دا ډي سپي شوکت صاحب چې دا د جون ورسره ورسره د ادارو د ادارې حواله سره پولیس ډپارټمنټ حواله سره ډېر قیمتي خبرې تاسو ته مخامخ شیر کړې عزتمندو داسې خلک دوی سره مرسته پکاري څنګه چې دوی وي کنه چې کله دوی سره مرسته وشي نو دوی هغه شی بیا زر ټریس کوي زه اکثر دا وایم ڈی سی پی صاحب ناستے منگ دسے پروگراموں نے پتہ تانوں کے کور کو سٹورے کور کو چھگا یقینو کا بلائنڈ کی سنے بھی ہوگا بلائنڈ کی سنت بھی ٹریس کی زا اکثر ما یو کالو خان کی یو زیکم پروگرام کو نل تمائید بھی سگی درسنگ ہے دا کسنگ چل دے چھدوی اگا کس تزا نور سی چاگی بالکل سا سوچم ناراضی چلتا بلا دے دے کسپا گرفتار شی بیا ہم اگا پولیس ڈپارٹمنٹ پخپل سینسی بنیادوں باندھے طریقو باندې کا اریسٹ کی قدرمنو دا خلق خ او بد په هر ډپارټمنټ کې په هر ځای کې موجود وي کچھ بیا داسې خلق موجود وي زمنګ د پښتنې خوره خدمت کوي دوی اپریشیټ کول پکار دي زمنګ هم دغه خصه ده چې د داسې ورده خوندان ستاسو مخه تراولو چې دین نفرت مکوي دوی سر محبت او کې دوی سره کوآپریشن او کې یقینا دا زمنګ د پارزان وجني دا زګورم اکثر ڈی سی پی صاحب چې کله یو مخبره باندې زه ورځم دا اکثر ویم نو پاکستان جنډه پہ ولاړی نو ماته پتو لګی چې دلته یو تورې وردې خاوند یو خړې وردې خاوند پروت دی دوی زموږ د پاره ځانونه ورکوي نو چې ځان ورکوي اکثر موږ دا وایو چې دوی خو تنخواه لی تنخواه به زه در کوم ځان مړ که کنه داسې نه کیږي دوی خدمت کوي او خدمت د عبادت سره کیږي قدرمنو دغه خبرونه ختموم یقینا د دغه خلکو ډیر لازوال قربانی دي او دوی اپریشیټ کول پکار دي او کوم ځکه چې زما غوړې دل کیږي د پولیس ډپارټمنټ سره مرسته کوي او داسې کیسونه چې هغه دوی یاد کړو منشیات وغیرہ دوی کې برستو کې ځکه زموږ در روان کول د پاره د تباہي باعث دي ډیر مننه کوم پاکستان زندہ باد کے پی کے پولیس پائندہ باد پمینا ڈی خدمت دا دی وطن پولیس کا بھی پمینا ڈی خدمت دا